فرا. ولایتی که بعد از یک جنگ نفسگیر در آرامش نسبی به سر میبرد. با این حال فضل احمد شیرزاد فرمانده پلیس فرا میگوید که در پشت جنگ های این ولایت کشورهای همسایه هستند و ابراز امیدواری میکند که نیروهای امنیتی بتوانند گلیم ناامنی را از این ولایت برچینند. همسایه ملکونه در خواست حمایتی کیجی و همسایه ملکونه مشتری همه که همه غیره هستی تمیلوی تجهیزوی او جنگیه نو موږ هیله مندي انشاءالله چې زموږ امنیتي ځواکونه په ډېر لنډ وخت کې دا وسله وال په ډېرو ځای کې وځپي. در این حال رئیس شورای ولایتی فرا یکانت دلیل شدت نبردهای اخیر در این ولایت را تطبیق پروژه های انکشافی و قاچاق مواد مخدر در این ولایت می خواند. در عامل در جنگ دلته ډېر قوي دي، هغه در خپل در بند بخش آباد او در ټاپي پروژه چې د دغه هم مسیر تیریږي او خپل کشت د مواد مخدرو او قاچاق د مواد مخدرو او هغه ټاکسي عملیې چې دوی د فرا د ګمرک نه اخلي دا خپل د دې عمل سوی چې شدت د جنگ په فرا ولایت کې. افزایش چشمگیر ناامنی ها در این ولایت تاثیر مستقیم بر زندگی ساکنان نیز گذاشته است. شمار از ساکنان فرا میگویند نبردهای اخیر در کنار خسارات جانی خسارات هنگفت مالی را نیز برای آنها بر جای گذاشته است. مشتریان کم مشتریان چې وچه مخکې یو من شیتلی نن یو کیلو شیتلی، کم مشتریان چې مخکې دوه کیلو شیتلی نن نیمه کیلو شیتلی. خرید نسته، شی نسته، څوک شی نه رانیسي. بیخه که چا چې ډېر زور وکړي ډېر زور وکړي ان زړه نه چې رانیسي زړه ته زړه رانیسي بس بالا ازش نه نه ازه خو نه ده. با این حال آنچه دیده می شود شدت نبرد در این ولایت کاهش یافته است، اما طالبان هر از گاهی دست به حملات گسترده بر پاسگاه های امنیتی می زنند. در تازه ترین مورد طالبان شب گذشته بر پاسگاه های دوراهی مساو و سید آباد در مرکز فرا حمله بر شدند و گفته می شود که این حمله تلفات را نیز در پی داشته است. با این حال دیده شود که مقام های امنیتی فرا چه زمانی به سریال ناامنی در این ولایت نقطه پایان می گذارند.